من باخرني بيان كي اخرني خبر بدي بني ختم كده وچي ابو بكر الصديق رضي الله عنه لا الله ده خوبونه ده تعبير علم ممر كده وده علم جور علم ده او پوها غواري حكمت غواري تجربة غواري هر سړی ده خوبونه تعبير اغا نشي راويسته بل دا مسئله و سره یاده کی چې خوبونه په درې قسمه دي یو ته حدیث النفس ویل کیږي یعنی د شپې ته څه باره کې سوچ وکي هغه تا ته راځي او د څه باره کې ډېر ته خبرې وکي دویم شیطاني خوبونه دا ګډ وډ او د غر نه راولوېدم او سر رانه پرې شو او دیسې شو دغه شو دا ګډ وډ خوبونه د شیطاني درېیم هغه د الله د طرف نه چې کمي رښتینی خوبونه او هغه سړی ته یاد ومي او که د هغې باره کې سړی لټونو کي چې یاره تعبیر یې معلوم کړو نو بیا هم څه خبره نه ده خو هسې په دې خوبونو پسې کېدل لکه بعض خلک بس معمولي څه ویني به ګرځي را ګرځي دې ته پوس به کوي دا بسې چلي او دې له دومره توجه ورکي یعنی د دې نه مخکې موږ ته ګټې مسلې دي د الله بندګي کول مونځ اودس کول عبادات کول نور یوازې دا مسله خو نه ده پاتې یاره دا بسې چلي نو صحیح د خوبونو تعبیر سړی معلوموي اولنۍ خبره دا ده چې خوب هم دي صحیح چې یاره سړی سوچ کې واچي چې دې به څه تعبیر وي دې به څه مطلب وي دویم دا چې د هغه چا نه معلومول چې سړي ته اندازه وي چې ده سره به علم وي دی به پوهېږي په دې باندې د هر سړي کار نه دی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په هغه د امت په هغه علماو کې و چې الله ولا د دې تعبیر علم هم ورکړه باقي وسو مثالونه وبيان کو لکه امام حاکم دا روایت راوړی دی په مستدرک کې عائشه رضی الله عنها وی وی ما یو پیر خوب لیدلی و کأن اقمارا سقطت فی حجرتی ما داسې خوب ولیدو چې لکه یو څو سپومۍ هغه زما د کوټې ته راولیدلې زما د کمرې ته راولیدلې نو ما د ابوبکر صدیق رضی الله عنه تپوس کو وی هغه راته وی چې عائشه عائشه ان تصدق رؤياك كستا دا خوب رشتيني او تا دي سلي دلي نو يدفن في بيتك خير اهل الارض ثلاثه ستا با كور كي با دزمك با دي مخ غور دري انسانا خخيكي ستا با دي كوتكي ناغوي چه فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا چه رسول صلى الله عليه وسلم وفات شو دنیا نلار ودو فينا زما با دي كوتكي خخ كليشو نو ما ته پلار وی ابو بکر صدیق چې یا عائشه ای عائشه هذا خير اقمارك وهو احدها دا په غدریو کې د ټولو نه غوره سپومۍ وه چې ستا کوټې ته راکوزه شوې ده او بیا هغه دوه ابو بکر دی په خپله او دویم عمر دی رضی الله عنهم دا علم دی ځان له عام سړي ته ده وایي چې یاره سپومۍ ده بورې نه راولېږي او زما کوټې ته دی به کم کم طرف ته به د ذهن شي بلکې ابو بکر صدیق رضی الله عنه بلکې ابو بکر الصدیق رضی الله عنه هغه کسانو کې و چې د رسول صلی الله علیه وسلم په مخ کې یعنی رسول صلی الله علیه وسلم به ناست و او هغه به د هغه په مخ کې تعبیر راویستو د خوبونو او دا روایت په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي هغه به دا خبره بیانوله وي یو کس په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغی او ګوره څومره عجیبه خوب لیدلی او ورته وي ما د شپې خوب ولیدو چې وریځ ده او د وریځې نه تنطف السمنه والعسل او د وریځې نه چې دی نو غوړي او ګبین رابهیږي فأرى الناس يتكففون منها او دا خلک راجمع شوي دي أولي تي راجم كيت فالمستكثر والمستقل سوك دا چاپ نسيب كي دير سورة سي دا چاغ كي لكس وإذا سبب واصل من الأرض إلى السماء أو دا دي ازمكي ناسمان تي وپڑا رسي دلعي فأراك أخذت به فعلوتا نو ما تولي دي رسول صلى الله عليه وسلم تويجي تاغا پڑا وني ونبرا لعلي وخطي بے او بل کس راگئے اغم دا چلو کا غبر او خطو بیا بل راگئے دریم
نو بیا چې دا دریم کې سراغ نو فنقطع په دې باندې دا پړې چیرې دا وشتې دو ابو بكر الصديق رضي الله عنه يا رسول الله بأبي أنت والله لتدعني فأعبرها زما بلار دي بتاباني قرباني ما بريد جزء دي تعبير رو باس هذا السمرة يعني جي علم وسرني وقت دو يا قبل سس سوز كي جدا بس ما تلبيتي رسول الله صلى الله عليه وسلم عبورها تي تعبير رو باس أنا أقولتي أما الظلة في الإسلام دا وریه سیره دا اسلام دی او دا گبین او غوری چی تیرا بیگنو فالقرآنو حلاوته تنطف نو دا قرآن دی او دا گیگا خوگواله دی نو سوک دا قرآن دیر والی عمل پی کهی سوکی لگوالی دا خلق چرا جمشیوی دی و دا غوری او دا گبین اخلی هر چی دا پڑے چی دا اسمان نزمکی ترا گلے دے نو دا اگا حق دے چی تا سراوڑے دا تا سمنگتا بینوئے عمل پی کوئی نو اللہ تا سل دا گی دلہ سوچت کڑی دا گی دلہ سل اوچتا مرتبہ در کڑی دا بیا بلی او کس رائشی پتا کہ حق بانے عمل کی اللہ اوچتی مرتبہ تا رسی دا اللہ سر رابیتا جوڑش او بے او کس دی سرائشی دریم چی آگا یعنی پمنس کی پریکڑی شی او بیا دغه پړې روالي ورسی الله ته نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته ویوي ما له خبر راکه اصبت ام اخطأت ما دا تعبیر صحیح راویستو که زه خطا شیم رسول صلی الله علیه وسلم ورته وی اصبت بعضا واخطأت بعضا بعض خبرې دې صحیح وکړې بعض دې غلطې دي خطا شوې نو هغه ورته وی فوالله یا رسول الله لتحدثني بالذي اخطأت زما دی پا اللہ قسمی چی ما تا با دکا خبر خیلی چی کم زگی زخطا شیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی قسم وقرا پا دی زبان دی خبر ختم شوید دا فضیلت ابو بکر صدیق رضی اللہ اندے چا اگر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی دا خوبون و تعبیر رو باس یہ روایت کی دیس رازی امام حاکم روڑے دیر ناشنا روایت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنوی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا خبر وکڑا چی انی رأیتو فی المنام غنما سودا ما پا خوب کی توری گڑی بیزی وری تھی یتبعوها غنم عفر او پا دی تورو گڑو بیزو پسی شا تھا نوری دیسی گڑی بیزی را روانی دی چی آگا عفر دی عفر پا ربی کی آگا گڑو بیزو تاوی چی آگا سروالے پا کی پی رنگ کی او سپینوالے پا کی دیری یعنی سروالے سپینوالے خو سپینوالے ہی دیری نو دزان نوی ویا ابا بکرن اعبرها ابو بکر وسی تعبیر رو باسه جدی بس سمت لبی یعنی توری گڑی بیزی دی او شاعت بسی دیسی گڑی بیزی روانی دی چی سری سپینی دی او سپینوالی دیر دی ابو بکر وطیوی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر هی العرب تتبعوک دا توری گڑی بیزی دا عرب دی جستا تبیداری کی ثم تتبعوها العجم حتی تغمورها او پا دوی پسی بیا عجم را روان دی اگر بم دا دین قبل ای او پا عجمو که دا عرب چی نیدی دوی که دا سرس بین دیر دی پا نسبت دا عربو عربو که اکثر چی دی غنم رنگی او سپین پا دوی که دیر لگی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتویوی هاکذا عبرها الملکو بی سحر دقشان تعبیر دا اللہ پا ملائکو که یو ملک کرو دی پیشمنی بده واقعی سن تعبیر چی تاوکو نو دمرا والا اللہ پوہا اور کڑے وہاں یہ توری گڑی بیزی او پاگی پسی سری سپینی گڑی بیزی را روانی دی نو ادا عرب دی چیتستا تابیداری دا رسول اسلام تابیداری اول عربو کڑی دا او عربو پاگی ایمان را وڑی دا او عربو دا کسر جیہادو نا کڑی دا او پاگی عرص قربان کڑی او دا عجمو دا خبری چیر عرب دا کار ندی او عرب دی سی دی او عرب دا گدی عرب پا اسلام را رسیدو کی منگتا یعنی دوی دا عجم و نگت قربانی لیری و دا صحابه کرام سوکو دا عرب نو او سم گره یعنی دی خبره که مبالغه نی چی و سم مسلمان و ملکون تو گره کم چی عرب ملکون ای کنه دا گوی حیثیت دا عجم و دی ندیر دی گره مسلمان و ملکون که دا عرب و ملکون و سو گره دا دوی حیثیت زمان دا عجم و دا ملکون ندیر دی او ترقی پا دین کیم دا ترقی پا اقتصاد کیا و بمال کیم دا
او من چې کینو به زمون خبره قصې کول دي نه نه من دي شه من کته او من بره او عرب په سن پويګ او عرب په سیاست نه پويګ او عرب په اقتصاد نه پويګ او عرب په جنگونو نه پويګ او عرب په دته په سه پوي عرب یعنی زه دا خبر نه کوه وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرتي اکثر عربو کړی عجم پکې وسو کسان دي قربانیان دوی ور کړی دي جنگونه دوی کړی دي وسم في الحال چې وګورو د عربو ملکونه هغه د عجمو دي نه ښه په دیني لحاظ سره صحیح دی یو سړی به اوس ماته یو ملک یادوي چې یاره هلته د فحاشي ده هلته ده نو څوک د ګناه نه پاک نشتی او موږ د عرب ملکونه جملتن وایو یعنی یو ملک نه یادو جملتن وایو چې یاره دوی دیني پوهه هغه د عجمو نه ډېره ده او دغه شان اقتصادي حالات هم زموږ د عجمو نه ښه دي او دا دلالت د دوی په هوښیارتوب باندې کوي دوی په هوښیارتوب باندې هغه دلالت کوي یعنی خبره سیم د خبرو نه چې مو ته چیته نه شو او یو څوک سره راجمع شوي او خپلې خبرې کوو عرب دي شو عرب په سنه پوهه موږ په خپله د عربو په ملکونو کې ناشو عرب عرب څه دي بعض وایي عرب عرب په دنیا پوهېږي دوی په ملک چلولو پوهېږي او دته ته کوم ځای کې ناشي نه دغه خو یې جدا خبره ده دغه جدا دغه څنګه جدا ده چې زمونږ دې ته ضرورت راځي چې موږ عربو ملکونو ته راځو خو دلیل یې به دې چې ترقي زمونږ نه زیاته کړې ده او عربو مې چې ته دې چې زمونږ طرفونو ته راځي عجم ملکونه چې کوم د مسلمانانو ملکونه دي دا حقیقت دی چې دیني لحاظ سره هم موږ کمزور یو یو کوي سړی دا وایي چې چغې چغارې موږ ډېرې وو یعنی زه به سپینه خبره وکړم چې نه موږ خو چغې چغارې ډېرې وو روډ ته راوته موږ ټول نه زیات تکړه یو تیرونه سیزولو کې موږ تکړه یو پردي دوکانونو ماتولو کې موږ تکړه یو چېرته پولیس ولاړې حکومت سړی ولاړې او رش روش او پاګه ډز ډوز کوه ولې ځکه چې پیغمبر پورې خندا شوې د پلانې ځي دا خبرې چې کوم دا کوم کارونه موږ کوو صحیح ده دا یو دیني جذبه ده خو دې کې موږ نقصان ګورې دشمن له نه ورکوو دا زموږ خپل نقصان دی که نه یعنې چې زه رود ته راوځم ټیرونه وسېځم رکشې وسېځم غریبانانو ګاډي وسېځم او دکان ته اور واچوم ما چېرې نقصان ورکړو کوم د اسلام دشمن له ما نقصان ورکړي او د اسلام دشمن خو هم تکه غواړي نو موږ الحمدلله یعنی عجم او بیا خصوصا پښتانه د دین سره محبت ډېر لري مشکل دا دی او غټ مشکل دی وړکی نه دی چې حقیقي دین نه صحیح نه دی خبر نور به دین مین دي خو دین اکثر یې نه پېژني نو د عربو لوی فضیلت دی دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري اول هغوی کړې او بله دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره قربانیانې دین لپاره ورکړي یو کس خبره کوله ساده ده کې هغه پخانی خبره ده او ماته یو مشر دا کیسه کوله چې هغه د لیسن اغستو دپاره چې ته لینډ کې ولاړو عربو ملکونو کې نو چېرته یو عربي ورته دا کمکله خبره کړي ته مسلمان یا سپین ګیر یو مشر سړی و ده سوال مناسب نه دی نو هغه ورته بیا پښتو کې لګیا و عربي ولې نه ورتله وایي تاسو په توره قبول کړې دی موږ بغیر تورې نه قبول کړې دی دا خبره هم لکه که وایي موږ بغیر تورې نه نه زموږ د علاقې فتح شوي دي دلته جهادونه شوي دي نو دې سویل چې موږ بې تورې نه اسلام قبول کړی دا هم غلطه خبره ده حقیقت منل پکار دي د عربو د اسلام په خورولو کې لوی فضیلت دی او اوس هم ګورئ اوس هم وګورئ جوماتونه دوی ډېر جوړوي کتابونه دوی چاپ کوي د خیر کارونه دوی ډېر کوي که نه موږ یې ډېر کوو عجم یې ډېر کوي که عرب عرب یې ډېر کوي اوس هم د اسلام په خورولو کې د دوی ډېر لاس دی په نسبت زمونږ بلکې موږ دوی ته ضرورت لرو چې موږ له جومات جوړ کړي او موږ له دغه وکړي او موږ له دغه وکړي او لارې کوسي جوړ کړي او هسپتالونه جوړ کړي نو کومه خبره چې رښتیا دی هغه منل پکار دی اگر که هغه د بل قوم صفت یو حق حق او الحق و حق و ای یتبع حق ډیر حق دار دی چې د هغې د تابعداري وشي او هغه دې ومنلی شي ښه خالد بن سعید بن العاص رضی الله عنه دی په هغه کسانو کې دی چې ده پخوا اسلام قبول کړی دی
او د دې رور قصه چې هغه اول اسلام قبول کړو هغه دا وی چې د رور خوب لیدلو چې د ور په غاړه ولاړ دی ضروري د ور په غاړه ولاړ دی او وی د سی وی چې د ور ډیر یعنی په ډیر یو غټه سته باندې ور دی او ډیر پراخه دی یو کنده ده او دی په غاړه ولاړ دی او پلاری ولې د کور کې دی ور ته گزاري او رسول صلی الله علیه وسلم وری دو بدی خوب کی چې هغه دی د بڑی نه نیولې دی چې دی ور ته گزار نشي دغه کې دی غبراو شو غبراهټ پراګه د خوب دره پاسې او دی وی چې زه په الله قسم خورم دا خوب چې دی کنه دا حق خوب دی ځکه چې دی ناشنا دی نو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره ملاو شو ابو خانی دور کې اسلام په ولنی ورځو کې او ته یاره ابو بکر دې سي خوب ملي دلې نه ابو بکر او ته وی اريد بك خير الله ستاده پر د خير را ده کړی هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتبعه دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دی دا چې نبوت خبره کوي چې وزر الله پیغمبر د دې تابعداري وکړه او چې کله ته د دې تابعداري وکړې نو ته به اسلام ته ورننوځې نو د دې ور نه به بچ شي دی مطلب دی چې د پیغمبر ته د بډې نه رانیسي او پلار ستا هغه دې ور ته غورځېدونکی به وي او کوشش به دا هم کوي چې تا راواچوي نو پلار یعنی مسلمان شوی نه دی نو دې ځای کې تعبیر چې دی هغه ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې څنګه راویستو د قشان ابوبکر صدیق رضی الله عنه ما د دې د سیرت په اوله کې دا ویلو چې یوازې ابوبکر صدیق نه د ده ټوله کورنۍ برکتي کورنۍ وه او ټولو د اسلام دپاره ډېرې قربانیانې ورکړې دي او برکت ته یې ګوره په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د روایت ته عائشه رضی الله عنها وي وی زه د رسول صلی الله علیه وسلم سره په یو سفر کې وتی وم او د رسول صلی الله علیه وسلم دا طریقه وه چې کله به په سفر باندې وتو نو زنانو منځ کې به یې خسڼی ویشتو چې د چا به نوم راوختو هغه به یې ځان سره بووه نو یې موږ دې بیدا علاقې ته ورسېدو بیدا دا د مکې او مدینې منځ کې یو ځای دی په دغه ځای کې وي زما امیل ورک شو او بل روایت کې راځي چې دا امیل دې د خپلې خور اسما رضی الله عنها نه اخیسته او هغه امیل د دې نه ورک شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم عمره ولګېد او خلکو عمره ولګېد امیل من کتو ولیسو علی ما او خلکو سره اوبه نه وي نو خلک رالو به ابوبکر صدیق رضی الله عنه پسې وتې وي شکایت یې ورته وکړو وایي ته ګورنی چې ستا دې لور څه جاخه جوړه کړې ده اقامت برسول الله صلی الله علیه وسلم والناس ولیسو علی ماء ولیس معهم ماء د دې د لاسه رسول صلی الله علیه وسلم دغه دی دلته ولاړ دی او خلک ورسره هم دي او نه د خلکو سره وبشتي او نه خواوشه کې وبشتي یعنی ستا د لور د لاسه د ابوبکر صدیق راغی او وایي چې عایشه وایي ورسول الله صلی الله علیه وسلم واضع راسه علی فخذی قد نام او رسول صلی الله علیه وسلم د خپل سر زما په غیږه کې زما په پتون باندې یخوده وده شوی دی ګوره دې ځکه یو فایده اسلام دین د محبت ته غواړي چې د رشتو منځ کې مینه محبت وي د ښځې خاوند منځ کې مینه محبت موږ هیڅ ضرورت نه لرو نه د انګریزانو نه زده کولو ته نه د هندوانو نه زده کولو ته چې خاوند به د ښځې سره څنګه محبت کوي او ښځه به د خاوند سره څنګه کوي هیڅ ضرورت نشته موږ سره الحمدلله یو دین دی قرآن او حدیث دی او دستور دی قانون دی د الله په هغې کې هر څه بیان شوي دي دا د ښځې او خاوند منځ کې مینه محبت دی چې سړی کله راولګي د ښځې په غېږ کې سر کېدي وده شي او که څوک دا وایي چې یاره پښتو نو ګوره کوم ځای کې چې د پیغمبر تذکیره راشي او د الله او د هغه د کتاب تذکیره راشي هلته خپل پښتو او جالي غیرت به نه یادی رایادی عین غیرت دا دی ګوره عین غیرت چې خاوند د ښځې سره محبت کوي او ښځې د خاوند سره محبت کوي غیرت دا دی بغیرتوب دې ته وایي چې یو سړی د پردی زنانه سره تعلقات جوړوي او یو زنانه د پردی سړي سره تعلقات جوړوي بغیرتوب دې ته وایي نو وایي چې ابوبکر صدیق په ما پسې راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم وده دی وی راته وایي چې حبستی رسول الله صلی الله علیه وسلم والناس
پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیم په دې ذکر راګیر کړی دی، خلک دیم دلته ودرولی دي، ولیسو علی ماء ولیس معهم ما، او نه د خلکو سره اوبهشتي او نه خوا شاکي اوبهشتي. عائشه وی فعاتبني ابو بکر وقال ما شاء الله ان يقول. ابو بکر صدیق مال سم زورن را کړه او چې سه وی جو غیره ته او وی چې وجعل يطعنني بيده في خاصرته او پدې لاسونو باندې زه پدې تشو کې موالمه وسو خپو چې نستا در سوګر پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته ستړی دی ولاړ دی یو امیل کیسه ده او خلکوم دي هلته یو بله فایده ته ذکر کړه یعنی دا ښځې چې الله کوي موږ لرا کړي دي دا زموږ سره امانت دی دا ګورې موږ داسې څاروی نه دی راوستی چې کور کې م تړلی د دوی به قدر کې دي چې وګوره زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې بیبي دومره قدر کوي چې پوره لښکر یې ودرولی د هغې د امیل دپاره او دا سړی چې کوم په خپله ولاړ دی د امیل دپاره دا د آدم علیه السلام د بچو سردار دی او دا د انبیاو سردار دی نو دیسې ویل چې زه ګوره د ښځو خبرو له ډېره توجه نه ورکوم دا ځان مه یاده او ځان سره جیب کې کېده درون سړی د ښځې قدر کوي نو ښځه ردي خاون قدر کوي او دا دلته فایده ده که ما خو دا ویلي چې موږ سیرت بیانوو سره د فوایدو چې هر ځای کې دې موږ فایده اخلو فلا يمنعني من التحرك الا مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذي او زه په دې تشو کې ډېر ووالم خو زه خو زیدې نه شوم ځکه چې هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم سر یې ښودرې اودرې د خوب خراب نه شي نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب وکړو چې راپاڅېدو په داسې حال کې چې على غیر ما اوبه نه وي فانزل الله تعالى آية التيمم نو الله د تيمم دا مسله راولېږله دغه وخت پورې تيمم دا مسله نه وه دي ځکه الله آیتونه تيمم هغه راولېږل چې هغه سورة المائده کې دي نو اسید بن حضير رضي الله عنه وي وي چې کله دا آیتونه هغه واورېدو کنه او رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو ته وي تيمم وکي الله دا وي ناغوي ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر اي دا أبو بكر خاندان دستا سوالني بركت نري تاسو ټول بركتي خلاكي سكي چې داګه خاندان د لاس الله رب العزت سي چلو کو اته مو مسره ولي ګل سنگ داګه خاندان د لاس د عائشه رضی الله عنها امیل ورک شو هغه ابو بكر صدیق نور ده نو سبحان الله روایت اخره کی سره دي عائشه رضی الله عنها وی امیل ملاونه شو تیموم خلکو کو بس بیا موږ د هغه ځینه روان شو او به کوم اوښ چې دا ناسته وه او سفر یې پرې کوو هغه اوښ یې هم پاسو نو چې هغه اوښ موږ پاسو یو هغه امیل د هغه اوښ لاندې پروت او دوی پسې ګرځېدو د خبره مې دا کوله چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه او د هغه خاندان برکتي خاندان